مولاي صل وسلم دائما أبدا على حبيبك خير الخلق كلهم نبوي سيرة سيد الكونين والثقلين محمد په دې خبرونه کې به تاسو ته د رسول الله صلی الله علیه وسلم د ژوند حالات په تفصیل سره وړاندې شي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له فلن تجد له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد صلى الله عليه وآله وأصحابه وسلم تسليما كثيرا. كم وقت رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم محترم ثور سخولاري مجتمع معلومة چدي صلى الله عليه وآله وسلم چيري أو كم خواته هذا حالات بيانوان چد پیرانانو سخيرو نفر صلى الله عليه وآله وسلم شد خواه سخراغلي أو دغه مكرمي بيتونه يوين اسلام آواز بیعت اخستی او په پسیوه او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایي د مکه مکرمه تر لوړي خوا تاسو زما سره بیعت کوئ رضی الله تعالی عنها الله جل جلاله لره بیتونه واورده نشری کوي موږ پوښو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یا رسول الله منورې پر سره هغه چې نن مات کړه سو پنځمه واقع که هغه الهي خدایان صلی الله علیه و آله وسلم د مدینه منورې و طرف ته رهیو ابو بکر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایي فمخه ورغلی او غلابه کوي د دې د پاره راوتلی چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه او د قریش هغه اعلان څخه یو څه اخیستی او کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره مخامخ سو او خبرې ورسره وکړه چې هغه ولای د خپل قوم د اویا نفر سره مسلمان سو هغه مې در بخښلې او بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایي د بیرغ پر قسم وتړل او دا اعلان وکړ چې د امن او سلامتیا پاچا راغی زه هندیم یا نبی الله دنیا به په عدل او انصاف وعفرات وک سبحان الله الله د تا تعفو وکي زه دغه كفار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم صلى الله عليه وآله وسلم زنا او فاحش کارونه بنکوي رصد ارهابي نوم پر اجداء العياذ بالله حر شذ زنا کوي دا اعلان کاوه چې د امن او سلامتیا پاچا راغلی چې دنیا به په عدل او انصاف ډکه کړي فقط هغه منځي رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ارهابي نو په حر شذ کې زنا چې پر د صلی الله علیه و آله وسلم پیښه د ارهابي تهمت او تور پروايي چې خپل لوی د زنا کولو بیعت اخیستل کیږي شپږمه واقعه او بیا مدینه منورې په لار کې الله علیه و آله وسلم صلی الله علیه و آله وسلم خپل اولادونه بنوي الله تعالی عنه په مخ ورغلی چې د مسلمان تجارو په قافله کې او تاسو په بدر کې په لویواله رضی الله تعالی عنه ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ابو بکر الصدیق رضی الله تعالی عنه یو جوړه زوی حنظله په بدر کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر رضی الله تعالی عنه د خلکو د خبرو څخه ډېر وغندل او رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هجرت را کړی الله علیه و آله وسلم چې هر خبره صلی الله علیه و آله وسلم کې وسوي ورځ په غار یا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل او د مدینه منوره مسلمانان نه پوهېدل چې څه وخت راوړي دعيب خبري صلى الله عليه وآله وسلم والله معلومه لا نرد کار دی بلکې پر بل نه امر کوي معلومه مگر په معقول او شو اخلاقو بلتن وبالكل حال نور معلومه دي صلى الله عليه وآله وسلم فرمایل
په شو کارو کې بدمانه فرمانی نه کوي. مصعب ابن عمر رضی الله تعالی عنه په دې مجلس کې ویل چې د ټول مسلمانانو سره رسول الله صلی الله علیه و سلم او استقبال تراوتی یعنی موږ دلته په صدق او اخلاص راغلي چې رسول الله صلی الله علیه و سلم مقام او درجه عزت او احترام د مدینه منوره و نور خلق ته ورکړه چې رسول الله صلی الله علیه و سلم د مسلمانانو په ځای کې څونه ځای لري. په دغه راوتلو کې دا د شذ بیعت لو معنا رسول الله صلی الله علیه و رسول الله صلی الله علیه و سلم دلته راځي یوازې دا نه چې نبی او رسول کې وویل چې رسول الله صلی الله علیه و سلم حاکم او امر د وجلو امر او دغه ټول مسلمانان جمله کې صلی الله علیه و سلم ابن ابي سعد او انصار او دای هغه چې هر ورځ چې مسلمانان راوتل دغه راوتلو د مدینه منورې هم په مکه مکرمه کې پټ روحي تاثیر څنګه چې عبد الله ابن ابي سعد د حضرت عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه د رسول الله صلی الله علیه و سلم راته یو نفر ولېږي چې هر ورځ په فلاني ځای کې پټ خلق عثمان رضی الله تعالی عنه د مکه مکرمه ته مدینه منورې ته راته د رسول الله صلی الله علیه و سلم دراتک رسول الله صلی الله علیه و سلم د مکه مکرمه ولارې ته کتل کم وخت والله مسلمانان د کعبه شریف په پوسو پیدا کې وښني عبد الله دوشنبه فورات چې د بیا چاره د مسلمان د ربيع الاول د میاشتې اسلام بل رسول لار او د کال د هجرت اول کال بل مسلمانان جم او د شپږ سو رسول الله صلی الله علیه و سلم پورې څنګه ورته د میاشتې درویش تاریخ الله تعالی عنه صلی الله علیه و سلم مدینه منوره ته راورسېد. زبدي ورولم دا دې درته معلومه وي چې د رسول الله صلی الله علیه و سلم هجرت د محرم د میاشتې معلومه خبره کم څوک چې د محرم الله تعالی عنه سره ملګری شروع کیږي دا کار د شروع په سبب څو د رسول الله صلی الله علیه و سلم د کال اول ورځ ورسېد مګر هجرت هلته د رسول الله صلی الله علیه و سلم سره د اصحاب کرامو یو ډله ناتمه چې په دې جمله کې یو انصاری هم مسجد نبوي و منطقه او د هغه وجل سوي یا شهید سوي نفر د کورنۍ څخه وو کوم چې د احد رسول الله صلی الله علیه و سلم په خطا کې وجل صدیق رضی الله تعالی عنه د هغه وجل سوي مسلمان چې اصلا کافر او ځان مسلمان ښکار کاوه او د ورور دیت الله صلی الله علیه و سلم انتظار کړی و خپل ورور قاتل په دې او ګرمي شدیده شو دغه وجل رسول الله صلی الله علیه و سلم انصاری د اقرباو څخه یو نفر ته موجود کم وخت چې دوی کورو ته عین وخت کې د انتظار په ځای کې بل څوک نه وفات بل یو يهودي څخه چې د وی د لاس راغلی وړ ناست کڅه هم د کعبه شریف ته رسول الله صلی الله علیه و سلم دراتک په انتظار کې دغه عبد الله وجنه په ځان نظر کړو ځکه دغه انصار صحابي د رسول الله صلی الله علیه و سلم په مجلس کې ناس دي د لري د عثمان ابن عفان رضی الله تعالی عنه اصحاب الله ابن ابي سرح يهودي ځان نشوي ټینګولای رسول الله صلی الله علیه و سلم یا بني قيل يعني اول عثمان رضي الله تعالى عنه وخيمته ورننوت اوس او خزرج يا رسول الله زما سره عبد الله ابن ابي سرح راسردي او خزرج نه غلي دي چې مسلمان سي نو بیعت ورسره وکړه نو يهودي ناري يا بني قيل هذا جدكم قد جاء چې وینه او مرګ رسول الله صلی الله علیه و سلم د طرفه مباح ګرځول سوي دي غواړي چې په مسلمانیت رسول الله صلی الله علیه و سلم در رسیدو خبر ډیر ژر نشر او وپاش نو عبد الله هغه مسلمانان چې کورو ته رسیدلي وو خپل لار رسول الله صلی الله علیه و سلم ته الله اکبر مگر رسول الله صلی الله علیه و سلم لاس نو عمرو بن عوف کې رسول الله صلی الله علیه و سلم رسول الله صلی الله علیه و سلم پراتک د خوشحالي تکبیرونه شروع عبد الله لاس رسول الله صلی الله علیه و سلم صلی الله علیه و سلم لاس نور کوي انصار او مسلمانان رسول الله صلی الله علیه و سلم راګرځېدلي دي په شوق او محبت سره رسول الله صلی الله علیه و سلم د بیعت څخه ممانعت او فداري وکړه
رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې یو وحی مسلمان او بیا مرتد الله عز وجل دا قول اوازې هم اچولې سورۃ التحریم مجلرم مشاوات کې فرمایي فإن الله هو مولاه وجبريل وصالح المؤمنين والملائكة بعد ذلك ظهير رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بیعت نبی کومکونکی او مددگار دی بیا عثمان رضی الله تعالی عنہ او یا رسول الله اسلام بیعت ورسره وکړه تر دغه ملائکه عبد الله د بیعت لپاره لاس ابن زبیر رضی الله تعالی عنہ الله علیه و آله وسلم مسلمانان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره خلق ورته دا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بیعت لپاره چا طرف نور کوي عوف کې واړو یو نفر راغلی دی غواړي چې مسلمان سي او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مدینه منورې ډیرو مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مخه تر دې نو لیدلی هیڅوک او پرانه نه پیژني دریم وار بیا او عثمان رضی الله تعالی عنہ نور معلومیږي چې یا رسول الله بیعت الله علیه و وسلم دی والله غواړي چې مسلمان صدیق دی دریم وار بیا عبد الله عمر هم لاس ورغځاوه بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمر وکاله کښو یو فرق نه کوي او هر یو بیعت سره وکړي چې کوم یو رسول الله ابن سعد مسلمان او د وجود څخه ابو بکر رضی الله تعالی عنہ ولا او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ټول خلک ووتی چې دا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دی او دغه توکل ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ دی الیس فیکم رجل رشید رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په استقبال او شرایط لپاره راغلی دی کوم وخت چې ما د بیعت خلاص راټول چې ورولار سوی وای دا وشاله ورځ پر مدینه منوره نه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وهغه صلی الله علیه و آله وسلم راټول وجلی او هر یو وای نظر کړی ما سره جبلات او الماده د بیعت څخه ممانعت نکاوه مگر د دې لپاره چې ستا نظر پر ځای سوی وای ابن الهدم په کور کې ځان نو نظر کړی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په حضور او مخته ورځ تیر او بل امانه تا ولې چې ما د بیعت څخه امتناع وکړه او ته نور ولاره دي چې وي د قباء هغه انصاری وي یا رسول الله هغه اولین مسجد دی چې په اسلام کې جوړ شوی دی کته ما ته پسترګو اشاره کړې وای رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې اول کار په مدینه منوره کې کړی دی هغه د مسجد جوړول نبی او دا کار په اسلام کې د مسجد اهمیت او مشترک ښکار کوي یعنی نبی له دا یوازې د منځ ځای نه دی د سترګو په اشاره او اسلام کې د هر شي او هر کلام مرکز د سترګو په اشاره د جرګو او مشورو مرکز وجل مسجد د جنگ او جهاد د پاره د لشکر د مسلح کولو او جوړولو مرکز مسجد د مهمو او لویو اجتماعاتو مرکز دی مسجد هم یو د هغه او د مسلمانانو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مسلمانانو د پاره عام او رئیسي مرکز د مکه مکرمه څخه د باندې جوړولو څخه او جدي تولار او دغه مقصد چې جزيره العرب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر هر څه د مخلاند نو اکرامات د بوتېدو ځای نه درلودي او په هغه کې المنجده کې په یو کشتي الله عز وجل سوره جزيره العرب باندې 8 نمبر آیات کې دغه مسجد مبارک فرمایي لمسجد شذي ایمان على التقوى من اول يوم ورسول الله صلى الله عليه وآله وسلم تورغله يا رسول الله يحبون أن مسلمان تراوسي أمان وكبير رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم وفرمى مسجد قباء چتاداو او مسلمان راغلي وأمان پر تقوى او پرهیزګاری شول سوی دی نو د عکرمه شذي او لائق د دې یا رسول الله مسلمان راولم په دغه مسجد کې داسې خلق دي عکرمه معلومات خوشوي ورته معلومه شو چې هغه جديت او اجازهتو څخه وساک شذ او الله عز وجل حتى چې معلومات وکړي خلق ویل هغه مسجد ساده او د خټو مسجد وو اوس نو دغه مسجد جوړول په کار کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ټول اصحاب کرام ګډون او اشتراک هغه خلق چې په کشته سپاره خپل مرګ په سترګو ولید رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په قباء کې یو څه ورځې سپاره خلق
ټول کفار وو خروجو او دعای ټول ویوه الله خلق ورته راتله او د رسول الله صلی الله علیه وسلم سره به عکرمه ورته ګوري چې دغه ټول رسول الله صلی الله علیه وسلم د خلق ژوند او د هستوګنې کارونه ترتیبول او برابرول خاصتا د هغه مهاجرو مسلمانانو ژوند کفار او نصارا دغه سي دي کوم وخت چې زلزلہ د رسول الله صلی الله علیه وسلم پنځمه ورځ نه وایي چې یا عیسی بلکې وایي یا الله چې رسول الله صلی الله علیه وسلم ما مصیبت په حال ویل الله هغه هم د اسلحه او تور سره راغله اوس عکرمه ورته رسول الله صلی الله علیه وسلم هغه خلک چې د بوتانو عبادت کوي مګر داسې حال کې سپور شو چې ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنه بلکې ټول الله جل جلاله ته نارې مدینه منوره په طرف راځي وویل پلار کې هغه چې په بحر او دریاب کې نجات ورکوي په مدینه منوره خلقو تر دغه مخه د جمعې منځ کاوه رب او نجات اول هغه څوک چې د جمعې منځ کړی دی حضرت وکړه اسعد کوم وخت دریاب آرام سو الانصاري رضی الله تعالی عنه ساحل ته بوزي او دغه د جمعې منځ اسعد عکرمه رضی الله تعالی عنه په خپل کې وکړي او دغه د جمعې اول منځته څنګه راغلی حاضر شي ورته وویل كرسول الله صلى الله عليه وسلم چې د جمعې د منځ د شرطو څخه یو دادی چې نفر به تسلويشتو کم والله ما زړه مګر دا صحیح دلیل نه دی ځکه کفرزن په دغه اول جمعې بیرته مکه مکرمه ته راغلی او مسلمان نو بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دا داسې دلیل نه دی ایمان چې خلک ودغه عادت ته مجبور دي ځکه د دې امت د فرعون زوی مسلمان حدیث هم نسته دا د عکرمه رضی الله تعالی عنه د اسلام مقصد د جمعې په هغه اول باندې کې چې په مدینه منوره کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تر هجرت د صفوان ابن امیہ د رضی الله تعالی عنه په کور کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجلو امر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په دې صفات چې د قریش د مشرانو څخه یو مشهور او د سالم بن عوف او د مکه مکرمه څخه ورسېدی د جمعې د صفوان شذي چې مسلمان صلی الله علیه و سلم عکرمه په امان د منځ په ادا کولو نو عمر ابن وهب د جمعې المنذر رضی الله تعالی عنه ابن عوف ادا او د صفوان د امان په اړه کې خبري ورسره نفرو ګډون عمر ابن وهب رضی الله تعالی عنه د صفوان د شذ صلی الله علیه و رسول الله صلی الله علیه و وسلم هغه اولینه خطبه او د صفوان د پاره صلی الله علیه و وسلم یې رسول الله صلی الله علیه و وسلم وفرمایل هو يعني په اسلام کې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اوله خطبه دوی ویل یا رسول الله چې په دیار کې د بني سالم ابن عینات خاوند دي کوم مسلمان نس امان ورکوي او مدینه منوره په مابین کې دي رادس د جمعې د امان رسول الله صلی الله علیه و وسلم رضی الله تعالی عنه یا رسول الله او دغه ورځ صفوان د امان د پاره یو علامه راکړه په مدینه الرسول صلی الله علیه و وسلم سره علیه و سلم خنن ورځ مبارکه لمبوتا یا مدینه منوره هغه چې د مکه مکرمه د فتح په وخت د مدینه منوره په تاریخ کې یو ورورشانه او د امان علامه ده عمر ابن وهب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینه منوره ته داخليږي د مدینه منوره کورونه د خوشحالي په خندا او یمن ته لاړ سره دکی عمر ابن وهب رضی الله تعالی عنه او کانو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څلور میاشتې امان درکړ او لوړ اواز هم پر هغه خپل کفر طلع البدر علينا من ثنيات الوداع مسلمان سي وجب الشكر علينا ما دعا لله داع ايها المبعوث فينا جئت بالامر المطاع جئت شرفت المدينه مرحبا يا خير داع امان په سبب مکه مکرمه تراغ صلی الله علیه وسلم او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل ما ته دوی میاشتې وخت راکړ چې د اسلام په باره کې فکر وکړم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل څلور میاشتې اختیار لري بیا یې د حنین په غزا کې که څه هم مشرکو اشتراک وکړي چې دغه غزا د مکې مکرمې تر فتح لږ وروسته پیښه شوه مګر د امان د مودې تر ختمېدو د مخه مسلمان شو دا د قریشو سرداران وو او دا یو اسلام ته د داخلېدو حالات وو اوس چې ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته مکه مکرمه چې د ښار وطن او د زیږېدو ځای وو
فتح او تسلیم شو په انصارو کې دا بیره پیدا شو چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دې پاتې نسی نو انصارو په خپل مابین کې سره وویل آیا دا فکر نه کوي چې الله جل جلاله ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته د وطن او شار فتح کوي چې د دې وخوسیږي په دغه وخت کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د صفا پر غونډۍ ولاړ او دعا یې کوله کوم وخت چې د دعا څخه فارغ شو ویل تاسو څه ویل دی ویل څه مو نه ویل یا رسول الله بیا هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ټینګ شو چې په کومه موضوع کې مو خبرې کولې راته ووایاست انصارو هغه خپل حال ورته ووایه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل معاذ الله ژوند به هم ستاسو سره دی او مرګ به هم ستاسو سره دی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم نو نسورتي په مکه مکرمه کې پاتې شو چې په دغه موده کې وخلقو ته د هدایت او تقوا لارښوونې کولې او د دغه ځای څخه د اسلامي دعوت او د شاوخوا د بوتانو د ماتولو لپاره ډلې یا سریې لېږلې چې د مکې مکرمې د شاوخوا قبیلو ټول موجود بوتان یې مات کړل او په مکه مکرمه کې داسې اعلان وشو هر څوک چې پر الله او د آخرت پر ورځ ایمان لري په خپل کور کې د هیڅ بد بې ماتېدو نه پرېږدي او په دغه 19 ورځو کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سفریانه لمونځ کاوه چې په عربي کې قصر ورته وایي یعنې 4 رکعاتیزه فرضي لمونځ یې 2 رکعاته کاوه خو لمونځونه یې نه سره یو ځای کول چې جمع ورته ویل کېږي هغه دا چې د ماپښین او مازدیګر یا د ماښام او ماپښین لمونځ سره یو ځای نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم لمونځ قصر کاوه خو جمع یې نه ده کړې کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د دغه 19 ورځو په جریان کې د مکې مکرمې د فتح څخه فارغ او مطمئن شو نو یې د دغه ځای څخه د مکې مکرمې د شاوخوا و قبیلو ته سریې یا ټولیانې لېږلې چې د هغو بوتان ورونړوي او اسلام ته یې دعوت چې اوس به د دغه سریو حالات په ترتیب سره درته بیان شي اول د هجرت د 8م کال د روژې د میاشتې پر 25مه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه د 10 نفرو سپرو په ملګرتیا د هغه بت د ماتولو او نړولو دپاره ولېږي چې د عزا په نامه سره یادېدی او په هغه ځای کې وو چې نخله ورته ویل کېده چې دغه بت د مشرکانو د هغه عظیمو بوتانو څخه وو د قریشو او ټوله بني کنانه دپاره وو خالد رضی الله تعالی عنه هلته ولاړی او بې له مقاومته د هغه خلکو یې عزا مات او ونړاوه اوس چې بیرته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم تراغلی د مدینې منورې مسلمانانو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم آیا یو شی دی ولیدي او ټول مسلمانان ډېر خوشاله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مدینې منورې ته داخل شو بیرته ورسه پر هر کله چې راسي خالد رضی الله تعالی عنه هم د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او شو او غوښتل د پوښښ شله رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هغه ځای څخه یو توره لویه شذ ورته یا رسول الله چې د سر مشترک اله او پاشي مشترک عدد هغه د خدمتګار او مناعت چې موږ ملنګ متوایي پر شذ ناله وهلي عدد ستا خو خالد رضی الله تعالی عنه عدستا یعنی اسلحه او شذ دوزه او مناعت بیا رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او طاقت او دغه کیسه ورته وکړه انصار که هم د ډېر مال او شتمنۍ خاوندان نه وو خو هر یو دا تمنا او ارزو درلوده چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ملک عبادت کور کې واړوي دوهم نو د انصار روزه په هر کور چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه یا رسول الله عدد چې د سواع او مناعت سره یادېدی مگر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل دا په خپل د مقصد ځای ته ځي د رحاط دا د الله جل جلاله د طرفه وخت عمرو بن العاص رضی الله تعالی عنه هلته ورغلی کوم چې ما د حسوبین د پاره ملنګ ته وویل
د الله عز وجل اراده سره عمرو رضی الله تعالی عنه وویل خلق به هم الله صلی الله علیه و آله وسلم امر راغلی چې دا به خلق وشونیول او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل پرېږدي عمرو رضی الله تعالی عنه وویل خلق به هم پرېښول ملنګ ویل او واقعا هم وشو عمرو رضی الله تعالی عنه وویل حتی مجبور کول او نه راغله باطل هر خاصه جتله د دې خاصه پر هر کله چې براغله خلق بغوته چې وشونی سي نو عمرو بن العاص صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل او بچه مات کی وشره هي خپل ملګرو ته دغه اوسنی مسجد نبوي ودای ته ورسېده خونه ونه او خرابم خوشي نه کوي پکښ او دام ځکه د دوی احتمال توول او هلته وشه په خپل چوکس ما هم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم پر سپور قبول کړي نه ځنی کښته کیږي دریم وشه دا ولاړه دغه دروځه په لاس کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سعد ابن زید الاشهلی رضی الله تعالی عنه پر دغه مبارک او مشرف سره د هغه الله جل جلاله ولېږي چې دغه ذات مبارکي او مشرف کړی وو چې دغه نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خدای سره چې دا منطقه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ماماګانو نور د بنی نجار د کورو سره کوم وخت چې سعد رضی الله تعالی عنه عز وجل توفیق دا هغه په خادم یا ملنګ ورته د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هم دا خوښه چې د خپل ماماګانو سره واړوي د نړولو او د علیه الصلاه والسلام ملنګ ویل دوی کرم خلق پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم راټول دي او خبري ورسره کوي هر یو وایي چې موږ راځه چې د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه په تلوار راغلی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سامان یې د اوش څخه واخیست او خپل کور ته نیسي ځینې نافرمانه خلق صلی الله علیه و آله وسلم ځان ځینې ساته چې ما سامان چیرې سعد رضی الله تعالی عنه ابو ایوب رضی الله تعالی عنه هغه ما خپل کور ته یو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل المرء مع رحله خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه د عزا د ماتولو او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د بنی جزیمه او قبیله رضی الله تعالی عنه ونسبسو نه د جنگ کولو د سعد ابن زراره رضی الله تعالی عنه راغلی رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم انصار او د بنی سلیم د قبیله د خوش روزنه هغه سره و خالد رضی الله تعالی عنه صلی الله علیه و آله وسلم ټول قوم د ځکه د چا لپاره مسلح مخ ورته راووت یتیمانو ده د هغو د جنگ اراده نه ده ولی او متصرف مګر په هغه وختو کې د عربو دا قانون چې د ولي او معتبر سړي استقبال او شراغلی ته به د اسلحې سره راوتل نو دغه قوم هم د خالد بن ولید رضی الله تعالی عنه ومقت رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وفرمایل د خالد رضی الله تعالی عنه دا خیال سو چې دوی د جنگ لپاره راوتلي دي او د مځکې خالد رضی الله تعالی عنه ابو بکر الصدیق رضی الله تعالی عنه یعنی مسلمانان سي بیان رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امر وکړي یعنی د دین وتلی مسجد هو په خپل اصطلاح وویل د دین منوره کې یعنی هغه مسجد دین مو پرېږي ویني او منځونه چې ادا کوي د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اولنی مسجد او نور عربو په اصطلاح مسجد يعني بيت الله الحرام مسلمانانو په اصطلاح د دوی د خبرې معنا داسوه چې کافران مسجد خالد رضی الله تعالی عنه د حمله امر وکړي او دغه جنگ شروع دغه مسجد لپاره د الله جل جلاله خبرو په غلط فهم سره جنگ شروع او خپل اختیار تفریح او نفر ووجل هم یې بندان جل جلاله په اراده او دغه بندان د خپل لشکر پر افراد تقسیم پر دغه ځای د مسجد نبوي د جوړېدو او سبب هم دغه چې دغه ځای الله عز وجل مسلمانان سوا دغه مسجد د پاره پښپکی خالد رضی الله تعالی عنه امر وکړ اوس نو چې دغه سره بندان مبارک ځای کې د مسجد نبوي د جوړولو کار شروع شو مگر عبد الله څنګه چې مخکې مو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د ابو ایوب انصاری رضی الله تعالی عنه دغه کار ونه سکونت او يعني قبل اختیار بندان نو ابو ایوب رضی الله تعالی عنه اسلام قبول دو منزله نو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته هغه لوړ مسلمانان سوي و ځکه ابو ایوب رضی الله تعالی عنه ویل یا رسول الله دا نه د مناسبه د خبرو نه پوهېدلو یا د وسوء تفاهم په سبب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ورته ویل یا ابا ایوب خالد رضی الله تعالی عنه
بیرته مکې مکرمې ته راغلی او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته دغه خبر وویل او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ډېر په قهر هم لاس یې پورته او هلته د مسجد په جوړولو شروع اللهم اني ابرأ اليك مما صنع خالد دا اول ورځ څخه د مسجد د کار شروع خبري او بیازار یم الله جل جلاله موږ د دې د پاره راغلو چې ځکه آباد دوه دغه جمله تکرار الله عز وجل د سوره هود ایوب په نمبر آیات فرمایي هو انشأكم من الارض واستعمركم فيها يعني هم دغه الله تاسو د مځکې پیدا کړی یا مسئله کې شبهه او خطا د اعمار او ابادیدو تلفظ او اصطلاحات جل جلاله او نفوه په تعمیر او ابادیدو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم خالد رضی الله تعالی عنه عفو وکړه جزاء ورنه مسجد د جوړولو په وخت کې په دغه حال کې د دوه خبرو احتمال د لپاره یا د مسلمانان سو یا د لا عيش الا عيش الاخره دغه موضوع په اړه کې خالد والمهاجر تعالی عنه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې هم د اصحاب کرام سره کار کاوه نو د علیه الصلاه والسلام هم دغه بیت د دوی سره رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اللهم لا عيش الا عيش الاخره يا خالد فاغفر للمهاجرين والانصار اصحاب کار مله رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم شعر او الله جل جلاله سورة ياسين تنشفة نمبر آيات فرمائي وما علمناه الشعر وما ينبغي له إن هو إلا ذكر وقرآن مبين يعني محمد صلى الله عليه وآله وسلم تموي الشعر جهاد او ندل الشعر والشاعر نو کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم وغوښتل چې شعر وایي خطاوتي به دغه خبره شعر او بلکې د بل چا په شعر کې به هم خطاوتي سره د دې چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هر چا په احترام ولر مگر شعر یې پر خالد ابن ولید رضی الله تعالی عنه شعرونه چې د صلی الله علیه و آله وسلم په وخت کې من سيوف الله کې مشهوره و جهاد او غزاوی تاسو ته در علیه الصلاه والسلام مگر هغه سابقون الاولون ودرجه د شعر د وزن په او تاسو باید یا خبره به ځنی جوړو دغه د مکه مکرمه د فتح غزا مسلمانانو شعر وایي هغه فیصله کوي چې په جزیره العرب کې د کفر رئیسانو او رهبرانو ماته طرفته قریش هغه قوم چې همیشه به د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم عناد په جوړولو کې په خپل هم دوی هغه څوک چې د عربو نور قبیله د اسلام د قبلولو څخه منع کوي په کار کولو کې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په داسې ډول سره کوم کلام علیه و آله وسلم کار کوي او د فتح کولو په کار کې ډېر شدت کاوه خلق به جلاله فضل او فوتکرم مگر چې دغه فتح ابن یاسر رضی الله تعالی عنه ویني تو یولو شرط ورسېده رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په امن او سلامتیا مکه مکرمه ته داخل صلی الله علیه و آله وسلم هغه عظیمه فتح ده چې په جزیره العرب کې او په عین حال کې اساس او شی وروښي هم ورته او د هغه د پاتې کېدو لپاره الله علیه و آله وسلم وفرمایل افسوس عمر د جزیره العرب ټول قبیلو د دې انتظار کاوه چې دغه جنگ څخه چې مسلمانانو او د پرستانو په مابین کې د ډېر وخت څخه شروع شوی دی څه نتیجه راوځي او څوک کامیاب کیږي دغه قبیلو دا یقین او عقیده و چې پر حرم هغه څوک کامیاب کېدلی شي چې پر حق او د شپې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هغه څه ورته کړی او تایید کړی و چې نیم قرن د مخه د اصحاب الفیل او دغه حرم په علیه الصلاه والسلام د استوګنی ځای هغه نو د حدیبیه صلح او دغه لوی فتح لپاره مقدمه او توطئه زموږ سره دا هغه صلح سره خلق په امان او دربای جوړ کو جنو د دینو نور سره خبرې کولای شوای او دلایل یې ویلای شوای نو دغه کسان چې په مکه مکرمه کې و او خپل دین یې پټاوه ذکر وکولای شوای چې رسول الله صلی الله علیه وسلم او خلق ورته راغلی صلوات و سلام د احترام عزت
او محبت په سبب تکلیف ورکړ. ډېر انسانانو په اسلام ته داخل داخل موږ ته یو تکلیف تاسو ولیده چې په ډېرو ټولو غزاو کې د مسلمانانو یو منګی درلود 3000 نفر نه دي زیات به ټول پر مځکه مګر په دغه غزا کې 10,000 نفر مسلمانان ته معلومه ده چې په خواني کورونه داسې نه و لکه د نن ورځې کورونه. خلک د لرګو د خلکو سترګې ورخلاصې د دې امکان و چې دغه غزا سره د خلکو د سترګو څخه او رسول الله صلی الله علیه و سلم چې ته د تکلیف دوی او د اسلام په مابین کې ایوب رضی الله تعالی عنه وایي په دغه غزا سره مسلمانانو په ټوله جزیرة العرب کې سیاسي او دیني سیطره حاصله کړه. دیني صدارت او دنیوي ریاست صلی الله علیه و آله مسلمانانو ته ورتسلیم رسول الله هغه مرحله چې د حدیبیې په صلح سره شروع شوې وه په دغه فتح سره پوره او کامله حرکت وکړو او د دې وروسته یوه بله مرحله شروع شوه چې هغه مرحله په تمامه معنا د مسلمانانو په ګټه او مصلحت وه. رسول الله صلی الله علیه و لپاره بل څه نه و پاته د دې غوښتنه قبول کړه او په ډول منزل ته وخت. رسول الله صلی الله علیه ایوب رضی الله تعالی عنه او اسلام ته داخل موږ به د شپې خواړه تیار کړو او رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته به مو وروړه. دا چې به مو هغه پاته خواړه دې راوړه نو به ما او ایوب په پوره ډول سره پای ته ورسېد. هغه د علیه الصلاة والسلام د لاس وهلو د مکې مکرمې د فتح او حالاتو او واقعاتو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم داسې خواړه ولېږل چې په هغه کې دیني او سیاسي اخلاقي او اجتماعي مو د خوړو احکام او تجربې د علیه الصلاة والسلام د لاس وهلو اثر مو نه پک شوی خو څرنګه چې زموږ بحث د دغسې موضوعاتو د بیانولو دپاره نه دی زما مور او پلار د دیني احکامو پر ایستلو او بیانولو شروع وکړ او موږ په هغه کې بحث د لاس وهلو یعنی خوړلو اثر ونه بحث مو اوږد نسي او زموږ د ډېرو موضوعاتو تر بیانولو د ډوډۍ یا خواړه چې براغله دغه یو څو موضوعاتو ته باید ښه متوجه او دا به زموږ دپاره درس خواړه چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د سیرت د ویلو او اورېدلو څخه ما په دغه خوړو کې د اوږې او پیاز بوی حس کړي او زه داسې یو سړی یم چې د خپل رب سره مناجات واورېده چې الله جل جلاله خبر ایوب وایي صلی الله علیه و وسلم او د هغه اصحاب رضی الله تعالی عنهم اجمعین وسلم په خوړو کې د پیاز او معزز کم شی نه ګډاوه. اوس تاسې کولی شئ چې د هغه پخواني دعوت كم وقت علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه رسول الله صلى الله عليه واله وسلم د امانتو د رسول د پاره په مکه مکرمه کې پاتې واورېده دا مې کولای مدینه منورې چې د هغه هجرت علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه د غیر مکه مکرمه څخه سوي عليه وسلم هجرت ورسته نور درې ورځې په مکه مکرمه کې پاتې چې د الله او اسلام په لار صلی الله علیه و آله وسلم سره ټول د مال او امانتونه د قوم او اقرباو قرباني کول قرباني نه ده. د مکه مکرمه په شار اسلام پاتوي او ویل دغه شیان د هر چا امانت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم سره پروت دي دغه ټول شیان وتا ته فائدہ نشي رسوله چې د ټول خلکو امانت یې ورته فتح یا امانتونه ورته شغل بیا ته معلومه سي چې امانت خو نه دی مخه هغه جهاد او شهادتونه هغه لوجي او تندي هغه زحمتونه او تکلیفونه. علي بن ابي طالب رضي الله تعالى عنه پس له درو یو مسلمان یو څاڅکی وینه هم بیا فائدې نه وتوي سوی او په قبا کې مسلمانانو الله صلی الله علیه و سلم یو ځای او ملګری کم تکالیف زغملي و هغه ټول د دوی لپاره علیه و سلم په بانک زید ابن الحساب کې جمع کېده په خوا کې زید ابن محمد ورته کېده دغه رسول الله صلی الله علیه و سلم د اهل بیت په پښتو یا اقصا سره جمع کړي په کور کې لوي سوی او دا هم د الله جل جلاله مکه مکرمه ته ویل چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په صحیح اسلام سره نصرت زید ابن الحارثه او اسلام مکه مکرمه ته ولاړ او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم اهل بیت کرام او قربانی څخه چې په هغه کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم زوجه او جهاد کوي فاطمه تر هر څه به تیریږي اسامه ابن زید او ام ایمن د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یو زینب رضی الله تعالی عنها هغه بالعاص زوجه چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د خپل وطن مکه مکرمه ته راوتلو موقع نه څنګه راوتی ترڅو چې او شیلو په مابین هجرت د شپې په پټه
و مدینه منورې ته مهاجر وسلم چې ځینې اصحاب یې تر ده صلی الله علیه و آله وسلم د مخه هلته مهاجر شوي حضرت عثمان رضی الله تعالی عنه زوجه تر ده علیه السلام والسلام د دوی سره ورغله عبد الله ابن ابي بكر هم لږ د حضرت ابو بکر الصدیق رضی الله تعالی عنه را رهین ځکه او وطن د دې لپاره پېښول او عائشه د ابو بکر رضی الله تعالی عنه لونی هم هغه ټول اوس وخت مال او خپل کورنۍ الله تعالی عنه خپل وطن او خپل اقرباو ته تکسره لږ او اوس ډیر دي په هغه وخت کې ضعیفه منورې یو تبه درلوده چې هغه کسان ورغلي چې پرون دوی په جبر او ستم سره او حتی ډېر کسان یې وژل د دوی استقبال حضرت عائشه رضی الله تعالی عنها وايي ذلت او وخت ابو بکر او بلال د مکه مکرمه رضی الله تعالی عنهما چې د مدینه منورې ته ولاړل یا منع کړی و هغه تبو مبتلا او اختص د الله جل جلاله د دوی وکړل دوی به هغه حبشي بلال رضی الله تعالی عنه او چې همیشه به د مکه مکرمه په سوره او تودو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د مشرکانو پر لاس عذابونه ورکول کېده دانو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم دعا وکړه او په لوړ اواز سره مدینه او مشتدات محبوبه الله اکبر ناره محبت د مکه دا هغه اواز دی چې ورته د عذاب او د شلاق او وهونو لاندې کاسه او پیمانه کې برکت واچوي احد او دغه تبه نقل کې په جحفه کې نن ورځ لوړ پر کعبه شریفه ولاړ دی په رسول الله صلی الله علیه و آله اواز سره وایي اشهد ان لا اله الا الله مکه دور او اشهد ان محمدا رسول الله د دعوت مدیر درس کاله دوام وکړي محترم ټول هغه یو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت اسلام د واقعاتو د شپو لیدلو لپاره انسان څونه ضرورت او جاهل دی اول به د هجرت اسلام او مفهوم لپاره جنگ او جهاد کوي د هجرت په اړه کې موږ هغه وخت خبرې وکړې د خیالاتو د اول وخت لپاره کوشش کوي ته هجرت وکړي حقیقت نه لري او اوس به هم د هجرت په اړه کې مختصر ډول دونه وایي د هورا ناری الله جل جلاله چې د دوی د ساتنې لپاره د دوی تر شا څونه سره لشکري ولاړې وي کوم وخت چې د دین احکام او عقیده څنګه چې د خلق جنگ خرابې سره مخامخ وي فقط د باطل او عقیده لپاره تهدیدیږي په هغه خپل ځانو کې او وطن او مال او جاه او اسلام چې یو حقیقي او الهي دین دی الله عز وجل په مسلمانانو دا فرق او نه پوجونه دین او عقیده د ساتلو په لار کې د ټول شیان قرباني پر خلقو لکه صحابه کرامو چې مال او دارایی تجارت د فتح فورات د ابو سفیان و عمل او کارته نه یاس په تعجب او خالی لاس مدینه منوره ته اول سړی دی چې خپل قوم ته ورغلی او د رسول الله صلی الله علیه و سلم د جنگ څخه سالمه عقیده او د خپل قوم څخه هغه اول سړی دی چې په دغه ورځ و اسلام ته داخل او مادي قوت حال دا چې دی هغه څوک چې د رسول الله صلی الله علیه و وسلم اخلاق جنگ لپاره د مکه مکرمه څخه هیڅ داسې لشکر نه دی وتلی چې د امر او لارښوونه سره دی نوي چې عبارت د وطن مال او د الهي حکمت دا خوښوه چې مکه مکرمه دی د جنگ څخه فتح سي او په کومه اندازه سره چې یو ملت ورسول الله صلی الله علیه و وسلم ته د جنگ تسلیم او تابع فرواوي هغه مادي قوت چې دوی هغه کسان وو چې دوی علیه الصلاة والسلام یې ازاراوه دغه قوت چې دوی علیه الصلاة والسلام یې د مکې مکرمې د ښار څخه ویستي دغه خبرې د تصدیق لپاره چې جنګونه یې سره کول د تاریخ او واقعات نن ورځ بې له هیڅ کوښښ د مسلمانانو نن ورځ ویني چې یو بد ابو اخلاق سفیان د مسلمانېدو اسباب طرفه د حق تخجیر یو ملت دا د دې لپاره قوت او مادیاتو ته طرفه پر خپل پښو ولاړ او د هغو د دماغ نور ملتونه او وطنونه به د ځان تابع ګرځوي د مکې مکرمې هوا د صلح لپاره مناسبه ملت په ډېره تیزي سره د خرابۍ او جاهلیت پر طرف رهیدي شخص خدا چې زه او توحید د هغه خرابي او بربادي نوینو یا یې نشو لیدله د هغه سبب مقدمه تاریخ رسول الله صلی الله علیه و وسلم د انسان د عمر نشوالي او کوتاهي څوک د ابو سفیان کو خرابي هغه په امان دي او رفتار د تاریخ د دې خبرې په حکمت او قیمت نه او والله یو ساعت دغه خبرې پر حکمت خبرې کوي
د دین او عقیدې په لار کې په انصارو کې ځینې داسې کسان پیدا او وطن سره چې دغه خبرې حکمت نور معلومه دي قانون ګرځولي کوم وخت چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم مسلمانانو د پاره څوک د ابو سفیان کور ته ننوتی هغه په امان دي زامنه ځینو انصار او ځینو نور اول مرحله کې والله دغه ټول شیان د لاسه ورکړي علیه و آله وسلم دغه حقیقت شرط د اثبات لپاره د مکه مکرمه څخه و مدینه منوره ته رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم هجرت په دغه وخت کې وحی نازل دلیل او ظاهر او ښکارا سره چې په هغه کې به وحی نازلېږي او ضایع کول وهدو معلومه علامه معلومه نو دغه د وحی د نزول په وخت کې د وحی د نزول تر خلاصېدو تر وخته هیڅ ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته سترګې هم نه ور اړولې کم وخت چې د وحی نزول پای ورسېد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم یا معشر الانصار او کامیاب لبیک یا رسول الله ویل تاسو وویل چې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د وجود اراده کړې و اوس په هیڅ بس رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم و فرمایل اوس په رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم الله بنده او د الله رسول کار نقطه په ما و الله او تاسو ته هجرت کړی دي هغه ښکارا چې مستعد رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم د هجرت څخه معلومیږي ورسول الله صلی الله علیه و آله وسلم صلی الله علیه و آله وسلم والله ټول خبره نه کړې د جملې مگر د دې حضرت ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ اختیار چې په دې سفر کې د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ملګری اسلام هغه دی چې علماء کرام مسلمان وي د دې څخه د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم او ایمان د ابو بکر صدیق رضی الله تعالی عنہ سره چې پر رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم حرص چې دی رضی الله تعالی عنہ تر ټول اصحاب رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته نږدې وو د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم څخه هم دی رضی الله تعالی عنہ چې ابو سفیان خپل اسلام اعلان کړ چې دغه مفهوم رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ورسته کې رضی الله تعالی عنہ امر کوي مثلا چې دغه رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم چې خپل رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم امامت لپاره ابو بکر رضی الله تعالی عنہ چې ابو سفیان په خپل سترګو او پر دې تاکید اسلام قوت په درجه ته رسیدلی او ده هذا الله تعالى عنه پاشلو او ضعيف مهاجر حال وكم حالته چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم فرمایي کما د ځان د پاره خلیل پیدا کولای ان شاء الله تعالى ابو بکر د ځان خلیل ګرځولي وای سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين او لائق ګرځولي ابو بکر رضی الله تعالی تعلیم الاسلام رادیو رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم روښانه کوونکی د صدق او اخلاص یو نمونه او مثال نهات اشعاری د رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم په ملګرتیا او د هغه د پاره قربانول موږ ولید چې رسول الله صلی الله علیه و آله وسلم ته وویل تر هغه به ته غار ته نه نوځې تر څو چې زور نسم. محترم ورونو زموږ د بحث پاتې حسابه ان شاء الله تعالی پراتونکو کې واوري سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. د اسلام د مبارک دین بشپړ تعلیمات د اسلام د مبارک دین زرینې پلوشې یوازې د تعلیم اسلام رادیو څخه نبوي احادیث د هلو او خوښیو ترک د نبوي سیرت حیات الصحابه عالم الاسلام رادیو په کندهار ښار کې لومړنی شخصي اسلامي رادیو په دې ښکلي او ښایسته کې د ژوند شیبې تېرول عالم الاسلام رادیو د هیلو او خوښیو سرچینه د کامیابۍ راز د الله جل جلاله په عبادت کې
نغښتی دی. زمانہ لري دوام تا بنا